أَوَلَمْ يَهْدِ لِلَّذِينَ يَرِثُونَ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِ أَهْلِهَا أَنْ لَوْ نَشَاءُ أَصَبْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ وَنَطْبَعُ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ كم خلق چی دا تیر شو خلقونا رستو دزمکی وارثان کیگی نو آیا هغوی تا دے خبری حس سبق ور نکڑو چی کچری مونگا اغاڑو نو هغوی پا دے خپلو گناہونو باندی رانی ولی شو خو هغوی دا عبرتناکو خبرونا بے پرواہی کوی او مونگا دا هغوی پا زلونو باندی مہر لگو بیا هغوی حس نا آوری تلک القرآن قص علیک من انبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين دا قومنا چې دا قصې مونږ تا ته اورو ستا په وړاندې د مثال په تور موجود دي دا غوی رسولانو هغوی ته صفا صفا نخی راوړلې خو هغوی چې یو ځلی یو سیسته دروغ ویلی وو بیا دا غې منونکي نه وو ګورئ دغه شان مونږ د حق نه د انکاریانو خلکو په زړونو باندې مهر لګوو وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين مونگا پا هغوی کی پا اکثر خلقو کی دواد وفا اونلی دلا بلکه دامو الدل چی اکثر خلق فاسقان دی ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين بیا دغه قومونو نه رستو چې بر ذکر کړی شوی دی مونږه موسی علیه السلام د خپلو نښو سره فرعون او داغه د قوم سردارانو ته ولیږو خو هغوی هم زمونږ د نښو سره ظلم وکړو نو وګوره چې د دغې مفسدانو څه انجام شو وقال موسی یا فرعون انی رسول من رب العالمین حقیق علی الا اقول علی الله الا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل موسى عليه السلام اويل اي فرعون زدا كائنات دا مالك دا طرفنا رالي گل شويم زما شان داده چه دا الله پنوم دا حق نبغير بلا حس خبر اونوائم ما تاسو ته ستاسو د رب د طرف نه د ماموریت صفا دلیل راوړی دی نو تو بنی اسرائیل زما سره اولیږه قال ان کنت جئت بآیت فأت بها ان کنت من الصادقین فرعون وویل که تاسو نه خراوړی وي او په خپله دعوه کې رښتینی یې نو هغه وخیا فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين موسى عليه السلام خپل همسا وغرزولا او یو دم بیاغا جوندی اجدهاوا هغه خپل لاس د خپل جیب نه راوستو او هغه د ټولو کتونکو په مخ کې ځلېدو قال الملأ من قوم فرعون ان هذا لساحر عليم يريد ان يخرجكم من ارضكم فماذا تأمرون
چې دای اولیدل نو د فرعون د قوم سردارانو په خپلو کې وویل یقینا دا سړی ډیر ماهر جادوګر دی دی غواړي چې تاسو د خپل ځمکې نه وباسي نو اوس وایه چې څه وکړو قالوا ارجه واخاه وارسل في المدائن حاشرين ياتوك بكل ساحر عليم بیا هغوی ټول فرعون ته دا مشوره ورکړه چې دی او د درور په انتظار کې وساته او ټول خارونو ته نوکران اولیگا چې هر پوه جادوګر تا ته راولي وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين نجادوگران فرعون تراغلل هغوی اویل که مونږ غالب شو نو مونږ ته خو به د دې بدله ضرور میلاویږي که نه قال نعم وانکم لمن المقربین فرعون ورته په جواب کې وویل آو او تاسو به د دربار نزدیکیان خلک یئ قالوا یا موسی بیا هغوی موسی علیه السلام ته وویل تو غورځوې که مونږ وغورځوو قال القوا فلما القوا سحروا اعین الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظیم موسی علیه السلام جواب ورکړو تاسو یې غورځوئ هغوی چې خپل جادو وغورځوو نو د خلکو په سترګو یې جادو وکړو او په هغوی یره راوستله او ډیر زبردست جادو یې پیش کړو واوحینا الی موسی ان القی عصاک فاذا هی تلقف ما یأفکون مونږ موسی علیه السلام ته اشاره وکړه چې وغورځوه خپل همسا د غورځولو سره یې په هغه ساعت د هغوی د دروغو جادو تیرول شروع کړل فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون په دې طریقه چې کم حق وو هغه حق ثابت شو او چې څه هغوی جوړ کړي وو هغه باطل پاتې شو فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فرعون او داغ ملګری په میدان کې لاندی یعنی مغلوب شو او د فتح حاصلولو په ځای الټه ذلیل شو والقي السحره ساجدين او د جادوګرانو حال دا شو لکه چې سسز د دننه نه هغوی په سجده را پرستل قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون هغوی اویل مونږ اومنو رب العالمین هغه رب چې موسی علیه السلام او هارون علیه السلام یې منی قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون فرعون ويل آيا تاسو زما د اجازت نمخ کی پد باندې ایمان راوړو یقینا دا یو پټ سازش وو چې تاسو په دې شاهي خار کې په دې غرض کړی وو چې د دې وطن خلک د اقتدار نه بې دخل کړي خدنو د دې نتیجه به درته اوس زر معلومه شي لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم
لأصلبنكم أجمعين زبستاسو لاس او خپے دا بدل بدل طرفنا پریکڑم او داغین رستبا تاسو ٹول پسولے اخیجوم قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاء ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين هغوی ورل جواب ورکړو په هر حال کې مونږ خپل رب ته روان یو ته چې په کوم خبره زمونږ نه بدلا غستل غواړې هغه د دینه بغیر بل هیڅ نه ده چې زمونږ د رب نخي کله زمونږ مخې ته راغلې نو مونږ په هغه ایمان راوړو اے ربا پمونگا صبر راو وروا او مونگا دا دنیا نا پا داس حال کی واخلا چی مونگ ستا فرما بردار ایو وقال الملأ من قوم فرعون اتذر موسى وقومه ليفسدوا في الارض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون فرعون تا دخبل قوم سرداران اوويل آیا تو با موسى او دهغو قوم هم داسی پریک دے چی پا ملکی فساد خور کری او هغستا او ستا دا معبودانو بندگی پریک دی فرعون جواب ورکړو زب داغوی زامن وجنم او خزی بای جوندی پریکدم پاغوی باندی زمون مضبوط اقتدار دے قال موسى لقومه استعینوا بالله واصبروا ان الارض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين موسى علیہ السلام خپل قوم ته وویل د الله نه مدد غواړئ او صبر کوئ ځمکه د الله ده په خپلو بندګانو کې چې چاله ورکول غواړي هغه د هغې وارث جوړوي او اخري کامیابی د هغه چا ده چې د الله نه په یره یره کار کوي قالوا اوفینا من قبل ان تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون داغد قوم خلق اويل استاد راتلون مخكهم موتا تکلیف را رسولی کې دو او اوس ستا د راتلو نه وروسته هم موږ ته تکلیف را رسولی کېږي هغه جواب ورکړو نږدې د هغه وخت چې ستاسو رب ستاسو دشمن هلاک کړي او تاسو په ځمکه کې خلیفه ګان کړي او بیا ګورئ چې تاسو څنګه عملونه کوئ ولقد اخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون مونږ د فرعون خلق د ډیرو کلونو پوری د قحط او د پیداوار په کمی کې راونیول د پاره د دې چې هغوی لا هوش راشي او ځان سم کړي فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ أَلَا إِنَّمَا طَائِرُهُمْ عِندَ اللَّهِ أكثرهم لا يعلمون خدا غوی دا حال وو چې کله به ښه زمانه راغله نو ویل به یې چې مونږ هم د دې مستحق یو
او کله چې به خراب زمانہ راغله نو موسی علیہ السلام او داغو ملګری به د ځان د پاره سپیره ګڼل او حال دا دی چې په حقیقت کې داغو سپیروالی خو د الله سره وو لیکن په هغوی کې اکثر خلک بے علم وو وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين هغوی موسی علیہ السلام ته وویل چې کتو په مونږ باندې د جادو چلولو د پاره هر څومره نخې راوړې خو مونږه ستا خبره منونکي نه یو فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين اخر دا چه مونگا پاگوی باندی توفانو لگو ملخان مو پوی ورپریخو دل گونی مو پکی خوار کرل چند خانو پکی دیر کرل او وین مو پی راو ورولی دا ٹولی نخی مو جدا جدا او خودلی خو آغوی پسر کشی کی لارل او آغوی غٹ مجرمان خلق وو ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني اسرائيل کله چې با په هغوی باندې مصیبت راغې نو ویل به یې چې اے موسی علیہ السلام تا ته چې د خپل رب د طرف نه کم شان حاصل دی د هغې په بنیاد باندې زموږ په حق کې دعا وکړه په دې ځل تا زمونږ نه دا مصیبت لرې کړو نو مونږ به ستا خبره ومنو او بني اسرائیل به ستا سره ولیږو فلما کشفنا عنهم الرجز الى اجل هم بالغوه اذا هم ينكثون خو چې کله به مونږه دا هغوی نه خپل عذاب د څه وخته پورې لرې کړو چې هغه وخت به هغوی په هر حال کې رسیدونکي وو نو په هغه ساعت به هغوی د خپلې وعدې نه واورېدل فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين پس داغی تری مونگا بدلا واغستلا او هغوی مو په سمندر کې ډوب کړل ځکه چې هغوی زمونږ نخې دروغ ګڼلې وې او دا غینا بے پروا شوی وو واورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الارض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمه ربك الحسنى على بني اسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون او داغوی پزے مونگا هاغه خلق چې کمزوري ګړلې شوی وو داغ زمکی د مشرق او د مغرب وارثان کړل کما چې مونگا دا برکتونو نا ڈکا کڑی وا دا غشان دا بنی اسرائیلو پا حق کی ستا دا رب دا خیر وادا پرشوا زکا چی اگوی دا صبر نکار غستلے وو او دا فرعون او دا غو دا قوم هاگا ٹول حرسو چی جوڑا ول بای او پورتا بای خیجول مونگا برباد کرل وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء
هم فيه وباطل ما كانوا يعملون بني اسرائيل مو د سمندرنا پورستل بیا غوی روان شو او پلارکی په یو داس قوم ورغلل چې د خپل یو سو بوتانو سره مضبوط امینه جوړه شوی و هغه اویل اے موسی علی السلام زمونږ د پاره هم یو داسې معبود جوړ کړه لکه څنګه چې د دې خلکو معبودان دي موسی علی السلام اویل تاسو ډېری د ناپوهتیا خبرې کوئ دا خلک چې په کومه طریقه روان دي هغه خو بربادېدونکي ده او کم عمل چې دوی کوي هغه سراسر باطل دی قال اغير الله ابغيكم الها وهو فضلكم على العالمين بیا موسی علیہ السلام اویل آیا زستا ست پارا د الله نه سیوا بل معبود ګورم حالکه هغه هم الله دی چې تاسو لای د ټوله دنیا په قومونو باندې فضیلت تر کړی دی وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُقَتِّلُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ او الله فرمایي هغه وخت را یاد کړئ کله چې مونږ د فرعون والاونا تاسو له نجات درکړو په دا حال کې چې تاسو به په سخت عذاب کې ساتلئ ستاسو زامن به قتلول او ستاسو ښځې به ژوندۍ پرېښودلې او په دې کې ستاسو د رب د طرف نه ستاسو لوی ازمیښت و وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين مونګه موسی علیہ السلام د دیر شو ورځو شپو د پاره کوه سینا ترا وفتلو او رستو مو ورپسې لس ورځې نورې زیاتې کړلې د غشان داغه د رب مقرره مودا پوره سلویخ ورځې شوا موسی علیہ السلام چې تلو نو خپل رور هارون ته وویل چې ته زمانه پس زما په قوم باندې خلیفه شوې او ټیک کار کوا او د فساد پیدا کوونکو په طریقه باندې مزه ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين او کله چې موسی علیہ السلام زمونږ په مقرره نیټه راغې او خپل رب ورسره خبرې وکړې نو هغه آرزو وکړه چې اے ربا مال د لیدلو طاقت راکړه چې زه تا ووینم الله فرمایل ته ما نشي لیدلې هو لږ دې مخامخ غر ته وګوره کو هغه په خپل ځای برقرار پاتې شو نو ته بیا ما لیدلې شي خو چې کله د هغه رب په غر باندې جلوه ښکاره کړه نو هغه یې زرې زرې کړو او موسی علیہ السلام بے ہوش را پریوتو چې کله په هوش کې راغې نو وی ویل پاک دېستا ذات زتا ته توبه وباسم او د ټولو نه اول ایمان راوړونکو زیم قال یا موسی انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی فخذ ما آتیتک و کن من الشاکرین الله فرمایل
اے موسی ما تعالی په ټول خلق باندې ترجی درکړه او غره میکړه چې زما پیغمبري وکړي او زما سره خبرې وکړي نس چې زی تعالی درکړم هغه واخله او شکر وباسا. وكتبنا له في الالواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. دين رستو مونغا موسى عليه السلام لا دجون دهري سانغي او دهر ارخ با حقلا نصيحت او خوازها هدايت په تختو باندې لیکل ورکړو او دامو ورته وویل دا هدایات مضبوط اونیسا او خپل قوم ته حکم وکړه چې د دې دا بهتر مفهوم پیروي دی کوي ډېر زربا زه تاسو ته د فاسقانو کور اخیم. سأصرف عن آیاتی الذین يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. زبد خپل نخنا دهاغ خلق سترگی واړوم چې هغوی په ناحقه د ځمکې په مخ ځان غټ ګڼي خواکو هغوی هر څنګه نښې وویني خو هېڅکله به په هغې ایمان رانه وړي که نیغه لاره د هغوی مخې ته راشي خو په هغې به نه ځي او که کږه لاره ورته په نظر راشي نو په هغې به ځي دا ځکه چې هغوی زموږ نښې دروغ وګڼلې او داغین بے پروائی کولا. والذین کذبوا بآیاتنا ولقاء الآخرة حبطت اعمالهم هل یجزون الا ما كانوا يعملون. زمونگ نخی چچا دروغ اگنلے او داخرت دا پیشے نئے انکار اکڑو نو داغوی ټول عملونه ضایع شول آیا خلق د دینه بغیر څه بله بدله موندېشي چې څنګه هغوی کوي هم هغسې به ورسره کیږي. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. د موسی علیه السلام نه وروسته د هغه د قوم خلکو د خپلو کالو نه د سخي او شکل جوړ کړو چې د هغې نه به د غوایي د آواز په شان آواز راتلو آیا هغوی نه کتل چې هغه ورسره نه خبرې کوي او نه ورته په سکار کې لار ښیي خو بیا هم ترې هغوی معبود جوړ کړو او هغوی سخت ظالمان وو. ولما سقط في ايديهم وراوا انهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. بیا چې ورته د خپلې دوکه کېدو حال معلوم شو او وی قتل چې په حقیقت کې خو مونږه گمراه شوي یو نو وی ویل چې که خپل رب را باندې رحم ونه کړو او مونږه معاف نه کړو نو مونږه به برباد شو. ولما رجع موسى الى قومه غضبان اسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي اعجلتم امر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم
القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. دبل طرفنا موسى عليه السلام د غصې او د غم نه ډک خپل قوم ته واپس راغی. د راتلو سره اویل تاسو زمانه رستو ډیر خراب کار وکړو، ستاسو دومره صبر اونشو چې د خپل رب حکم ته مو انتظار کړی وي. تختی اغورځولې او د خپل رور هارون علیه السلام د سر ویښتې راونیول او را اخکل. هارون ورته اویل ای زما د مور زویا، دې خلکو زه دباو کړم او نږدې وه چې وجلې وي. تو دشمنانو لا په ما باندې د خندا موقع مور کوا او د دې ظالمانو د ډلې سره ما مشاملوا. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. پس دا غینا موسی علیہ السلام اویل اے ربا ما او زما رور معاف کړه او مون پخپل رحمت کی داخل کړه، تی دا ټولو نه زیات رحم کوونکی. ان الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذله في الحياه الدنيا وكذلك نجزي المفترين. جواب ورته وشو کم خلکو چې دسخینه معبود جوړ کړی دی هغوی به ضرور د خپل رب په غضب کې گیریږي او د دنیا په ژوند کې با ذلیل وي. دروغ جوړونکو خلکو لا مونږ هم داسې سزا ورکوو. والذین عملوا السیئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا ان ربك من بعدها لغفور رحیم. او کم خلق چې بد عمل وکړي او بیا توبه وباسي او ایمان راوړي نو یقینا د دې توبه او ایمان نه رستو ستا رب معاف کوونکې او رحم کوونکې دی. ولما سكت عن موسى الغضب اخذ الالواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. بیا چې کله د موسی علیه السلام غصه سړه شوه نو هغو هغه تختې راوچتې کړلې چې په عبارت کې هدایت او رحمت وو د هغې خلکو دپاره چې هغوی د خپل رب نه یریږي. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. او هغو د خپل قومنا او یا تن سړي د دې د پاره خوښ کړل چې هغوی د هغه سره زموږ مقرر شوي وخت لراشي. هر کله چې دا خلک یوې سختې زلزلې راونیول نو موسی علیه السلام عرض وکړو اے زما ربا چې ستا خوښه وه نو مخکې دې دوی او زه هلاک کولی شو، آیا ته به مونږ ټول په هغه ګناه کې هلاک کوې چې هغه په مونږ کې یو څو بې وقفانو کړي وه؟ دا خو ستا یو ازمیښت وو د دې په ذریعه چې ته څوک غواړې هغه په گمراهۍ کې اخته کوې او چې چاته غواړې نو هدایت ورته کوې. زموږ سرپرست خو هم ته یې، نو بس مونږ معاف کړه او په مونږ باندې رحم وکړه، ته د ټولو نه زیات معاف کوونکی یې. واکتب لنا فی هذه الدنیا حسنة وفی الآخرة انا
هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون او زمون دا پارا دا دي دنیا خيگل هم اولكا او دا آخرت هم منگستا طرف تا رجوع کرا جواب شو سزا خو چې زو چاله غواړم هغه لور کوم خو زما رحمت په هر سیز باندې خور دی او دا بزو دا خلکو په حق کې لیکم څوک چې د نافرمانۍ نه ځان ساتي زکات ورکوي او زما په آیتونو باندې ایمان راوړي الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون بس نن دا رحمت داغ خلقو حصہ دا چی پدے پیغمبر امی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پسی روان شی چی ذکر یا ہوئی تا پخپل تورات او انجیل کی میلاوی گی ہغا ہوئی تا دنیکی حکم کوی دا بدین من کوی دا ہوئی دا پارا پاک سزونا حلالوی او نا پاک سزونا حراموی او دا ہوئی نا ہاغا جرمونا لری کوی کم چی دا ہوئی دا پاسا امبار کلی شوی وو او ہاغا بندونا پرانزی پا کم کی چی ہوئی مضبوط تڑلی شوی وو نو کم خلق چی پا ہاغا باندی ایمان راوڑی او داغو حمایت او امداد وکړي او په هغه رڼا پسې روان شي کوم چې داغ سره نازل کړي شوی دا نو هم دغه نجات موندونکي خلک دي قل یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جميعا الذی له ملک السماوات والارض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم او آیا چې اے انسانانو زه تاسو ټولو ته د هغه الله د طرف نه را لېږلی شوی پیغمبر یم چې هغه د ځمکې او د اسمانونو د بادشاهۍ مالک دی د هغه نه بغیر بل خدای نشته هم هغه ژوند ورکوي او هم هغه مرګ راولي نو بس ایمان راوړی په الله باندې او داغه پر علیګل شوی امی نبی صلی الله علیه وسلم باندې چې الله او داغه حکمونه منی او په هغه پسې روان شي امید دې چې نه غلاره به بیا مو مای ومن قوم موسى امه يهدون بالحق وبه يعدلون د موسی علیہ السلام په قوم کې یو ډله داسې هم وه
چې د حق مطابق به هدایت کولو او هم د حق مطابق به انصاف کولو. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. او مونږ دا قوم په دولسو خاندانو کې تقسیم کړی وو او د مستقلو ډلو شکل مو ور کړی وو او هر کله چې د موسی علیه السلام نه خپل قوم اوبو غوښتلې نو مونږ ورته اشاره وکړه چې فلانې ګټ په خپل همسا ووهه نو په هغه ساعت د هغې ګټ نه دولس چینې راووتلې او هرې ډلې د خپلو اوبو وړلو ځای مقرر کړو. مونږ په هغوی باندې د وریځې سوری وکړو او منو سلوه مو پرې نازله کړه. خورئ هغه پاک سیزونه کوم چې مونږ تاسو له درکړي دي. خو د دې نه وروستو چې هغوی څه وکړل نو په مونږ ظلم ونه کړو بلکې پخپل ځان باندې ظلم کولو. وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ سنزيد المحسنين. یاد کړه هغه وخت کله چې هغوی ته ویلې شوي وو چې دې کلي ته لاړ شئ او هلته اوسېږئ او د هغې د پیداوار نه د خپلې رضا مطابق روزي حاصلوئ او په تلو کې حتتون وایئ او د ښار په دروازه کې د سجدې په حالت کې ورننوځئ. مونږ به ستاسو خطاګانې معاف کړو او په نیکانو خلکو به نور فضل وکړو. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. حكم خلقتي پاغوی کی ظالمان وو هغوی ته چې کم خبره ویلې شوی وه هغه یې بدل کړه او نتیجه یې دا شوه چې مونږه د هغوی د ظلم په بدله کې په هغوی باندې د اسمان نه عذاب راولېږو. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. او د دوی نه د هغه کلی د حال تپوس هم وکړه چې د سمندر په غاړه آباد وو. دوی ته هغه واقعه ور یاده کړه چې د دغه ځای خلکو به د خالی په ورځ د الله د حکمونو خلاف ورزي کوله او دا چې میان به هم د خالی په ورځ د هغوی مخې ته د اوبو سر لراتلل او د خالی د ورځې نه علاوه په نورو ورځو کې به نه راتلل. دا ځکه داسې کېدل چې مونږ هغوی د نافرمانۍ کولو په وجه په ازمیښت کې اچول. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. او دوی ته دا هم ور یاد کړه چې هر کله
پاوی کې یوې ډلې بلی ډلې ته وویل چې تاسو داسې خلکو ته ولی نصیحت کوئ چې هغوی خدای هلاکوي یا ورله سخته سزا ورکوي؟ نو هغوی ورله دا جواب ورکړی وو چې مونږ دا ټول هر څه ستاسو رب ته د خپل عذر پیش کولو دپاره کوو او په دې امید کوو چې شاید دا خلک داغه د نافرمانۍ نه ځان وساتي. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. اخر دا چې کله هغوی هغه حکمونه بالکل هیر کړل کوم چې هغوی ته وریاد کړی شوي وو، نو چا چې د بدای نه خلق منع کول مونږ هغوی بچ کړل او باقی چې کم ظالمان وو هغوی ټول مو د نافرمانۍ کولو په وجه په سخت عذاب کې راونیول. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. بیا چې کله هغوی خپه سرکشۍ سره هغه کارونه شروع کړل د کومو کارونو نه چې هغوی منع کړی شوي وو، نو مونږ ورته وویل چې شادوګان شئ ذليل أو خوار. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. او یاد کړه هغه وخت کله چې ستا رب اعلان وکړو چې هغه به د قیامت پورې مسلسل داسې خلک په بنی اسرائیلو باندې مسلط کوي چې هغوی له به بدترین عذاب ورکوي. یقینا ستا رب په سزا ورکولو کې ډیر تیز دی او یقینا هغه معاف کوونکی دی او د رحم نه هم کار اخیستونکی دی. وقطعناهم فی الارض امما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. مونږ هغوی په ځمکه کې ټوکړي ټوکړي کړل او په ډېرو قومونو کې مو تقسیم کړل. څه خلک په هغوی کې نیکان وو او څه پکې د دینه مختلف وو، او مونږ به هغوی په ښه او بدو حالاتو ازمیل چې شاید هغوی واپس شي. فخلف من بعدهم خلف ورث الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. بیا دا مخکینو نسلونو نه وروستو داسې نااهله خلق د هغوی په ځای راغلل چې د الله د کتاب وارثان شول او بیا هم د دې معمولی دنیا فائدې راغونډوي او وایي چې امید دی مونږ ته به معافي وکړی شي او که د دنیا دغه مال ورته بیا مخیله راځي نو بیا یې په منډه اخلي. آیا د دوی نه د کتاب وعده نه ده اخیستلی شوي چې د الله په نوم باندې هغه خبره وایي چې هغه حق وي او دوی په خپله لوستلی دي هغه څه چې په کتاب کې دي او د آخرت کور خو بهتر دی د هغه خلکو دپاره چې د الله نه یریږي؟ آیا تاسو په دومره خبره هم نه پوهیږئ؟
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين كم خلق چی دا کتاب پابندی کوي او منز قائم ساتلے دے یقیناً ددا سے نیکانو خلقو اجر با مونگا نزائے کوو وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ دوی ته هغه وقت هم سے یاد دے چې کله مونږ غر اوخزو او په دوی باندې مو داسې را خور کړو لکه چې هغه یو چترې وا او دوی دا ګمان کوو چې غر په دوی باندې را روان دی او په هغه وقت کې مونږ دوی ته ویلی وو چې کم کتاب مونږ تاسو له درکو هغه مضبوط ونی سي او سوچ په دې کې لیکلی دی هغه یا ساتي امید دی چې تاسو د غلط رفتار نه بچ شئ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ أَوْ تَقُولُوا إِنَّمَا أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون أو أي نبي صلى الله عليه وسلم خلقتا ورياد كلا هاغا وقت كلاچ استارب دا بني آدم دا شاگانونا داغوی نسلونا را اوخ کلیو او هغوی په خپلو خپلو نفسونو باندې گواهان کړي وو او دا تپوسی تری کړي وو چې آیا زستاسو رب نه یم هغوی اویل ضرور هم تو زمونږ رب یې مونږ په دې گواهی کوو دا مونږه د دې لپاره داسې وکړل چې چرته د قیامت په ورځ تاسو دا ونه وایئ چې مونږه خو د دې خبرې نه خبر نه وو یا دا ونه وایئ چې شرک خو زمونږه پلار نیکو زمونږ نه مخکې شروع کړی وو او مونږ وروستو د هغوی دا نسل نه پیدا شو نو ولې ته مونږه په هغه ګناهګرانی سي کومه چې غلط کارو خلکو کړی وه وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ ګورئ په دې طریقه مونږ نخې ښه واضح پیش کوو او د دې دپاره یې پیش کوو چې دا خلک واپس راشي وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ او اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا دهاغ سڑی حال بیان کرا چی هغو تا مونگا دخپلو آیاتونو علم ور کرے وو خو هغو دهاغی دا پابندی نا زان اوستو اخیر دا چی شیطان ور پسی اولگے دو تر دی پوری چی هغا پا گمراہانو کی شامل شو ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه اخلد الى الارض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون كچري من قختل نهاغل بمو دا هاغ آياتون پزريا لوړه مرتبه ورکړی وا
خو هغه زمکی طرف ته ټیک پاتې شو او د خپل نفس په خواهشاتو پسې روان شو. نو حالی د سپی پشان شو چې کو ته پرې حمله وکړې نو همې جبه زوړنده وي او کو ته یې پرېږدې نو همې جبه زوړنده وي. همدغه مثال دی د هغه خلکو چې زموږ آیاتونه دروغ ګڼي. تو دوی ته دا قصې اوروا، کیدی شي چې دوی څه غور فکر وکړي. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. ډیر خراب مثال دی د هغه خلکو چې زموږ آیاتونه دروغ وګڼل او هغوی پخپل پخپل ځان ظلم کوي. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. چاته چې الله هدایت وکړي بس هم هغه نیغه لاره بیا مومي، او څوک چې الله د خپلې رهنمایۍ نه محروم کړي نو هغوی ناکام او نامراد پاتې کیږي. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. او دا حقیقت دی چې ډیر پیریان او انسانان داسې دي چې هغوی مونږه د دوزخ ته پاره پیدا کړی دي. دا هغوی سره زړه نشته خو هغوی پرې سوچ نه کوي. دا هغوی سره سترګې شته خو هغوی پرې قتل نه کوي. دا هغوی سره غوږونه شته خو هغوی پرې اورېدل نه کوي. هغوی د ځناورو په شان دي بلکې دا هغوی نه هم زیات بد. دا هغه خلک دي چې په غفلت کې ډوب شوي دي. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في اسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الله د ښه نومونو مستحق دی نو هغه ته په ښه نومونو سره آواز کوی او هغه خلک پرېږدئ چې د هغو په نومونو کې ښودو کې د صحیح والي نه ډډه کوي. څه چې هغوی کوي د هغې بدله به ضرور مومي. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. زمون په مخلوق کې یو ډله داسې هم ده چې ټیک ټیک د حق مطابق لار خودنه کوي او د حق مطابق انصاف کوي. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. پاتشو هغا خلق چی زمونگا آیاتونه درو گنلی دی نو هغوی با مونگا درجه پا درجه پا داسی طریقه دا تباهی طرف تا بوزو چی هغوی با دزان نادو خبر نوی. زو هغوی لا مهلت ورکوم زما تدبیر ډیر سخت دی. اولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنه ان هو الا نذير مبين. آیا د خلکو چرته سوچ ونکړو د دوی په ملګری باندې د لیونتوب هیڅ اثر نشته. هغه یو خبردارونکی دی چې د بد انجام نه مخکې صفا صفا خبردارول کوي. اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق الله من شيء وان عسى ان يكون قد اقترب اجلهم فباي حديث
بعده يؤمنون آیا دی خلقو چرته د اسمان او د زمکی په تنظیم باندې غور او نکړو او د الله پیدا کړی شوی سسستې هم په غړې د لسترګو او نکتل او آیا دوی دا سوچ هم او نکړو چې شاید د دوی د جون مهلت با د پوره کېدو وخت ته نږدې شوی وي بیا آخر د پیغمبر د دې خبرداري نه وروسته بل څه خبره داسې کېدی شي چې په هغې باندې دوی ایمان راوړي من یضلل الله فلا هادی له ويذرهم في طغيانهم يعمهون الله چې څوک بیلاری کړي نو بیا داغه د پاره نیغې لارې ته راوستونکي هیڅوک نشته او الله دا خلق پخپل سرکشی کی سرگردان اپریک دی يسألونك عن الساعة ایان مرساها قل انما علمها عند ربی لا يجلیها لوقتها الا هو ثقلت في السماوات والارض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون دا خلق ستانا تپوس کوي چې آخر دا قیامت هغه وقت با کل رازی ورته وایا ته دې علم زما د رب سره دی دا به هغه په خپل وخت باندې ظاهروي په اسمانونو او په ځمکه کې به دغه وخت ډیر سخت وي هغه به په تاسو باندې ناڅاپه راځي دا خلک د دې په عقله ستانه په داسې طریقه تپوس کوي لکه چې ته د هغې په لټون کې لګیا ورته وایا د دې علم خو صرف الله ته دی لیکن ډیر خلک د دې حقیقت نه ناخبر دی قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله ولو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء ان انا الا نذير وبشير لقوم يؤمنون اي نبي صلى الله عليه وسلم دوی ته وایا زد خپل ځان د پاره د سو نفع نقصان اختیار نه لرم الله چې سغواړي هغه کیږي او کچری ما ته د غیب علم وې نو ما به د ځان د پاره ډېرې فائدې حاصل کړې وې او ما ته به هیچرې څه نقصان نه رسېدو زه خو صرف خبردارونکې او زیر ورکونکې یم دا خلکو د پاره چې زما خبره ومني هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين هغه هم الله دی چې تاسو یې د یو نفس نه پیدا کړئ او هم د هغه د جنس نه یې د هغه جوړه یې جوړه کړه چې د هغې سره سکون حاصل کړي بیا چې کله سړی په ښځه باندې ورخور شو نو د هغې یو سپک شان حمل شو چې د ځان سره به یې ګرځوو را ګرځوو بیا چې کله هغه درنه شوه نو دواړو په شریکه د خپل رب الله نه دعا وغوښتله که تا موږ له یو ښه شان بچی راکړو نو موږ به ستا شکر گزار یو فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون خو چې کله ورله الله صحیح سالم بچې ورکړو نو هغوی
دوانو داغ پا دے بخشش او مہربانے کی داغ سر نور سوک شریک کرل اللہ دیر اچت او غر دے دا شرک دا حاغ خبرونا کمی چی دا خلق کوی ایشرکون ما لا یخلق شیئا وهم یخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون سنگ ناپوه دی دا خلق چی دا اللہ سرا حغا سوک شریک کوی چی حغوی یو سیز هم نشی پیدا کولے بلکہ حغوی پیدا کری کی گی او چی حغوی نه دا دوی مدد کولے شی او نه پخپل د خپل ځان په مدد باندې قادر دی و ان تدعوهم الى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم ادعوتموهم ام انتم صامتون کتا سے دویلا نی غلاری تدرات لرو دعوت ورکړی نو دوی پتا سو پس ندرځي کتا سے دوی تا आवाज وکړی یا خاموش باتشای پدوانو حالاتو کی با دوستاسو دپارا یو شان بھی ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم فادعوهم فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین تاسو چی دا اللہ پزے نور تا آواز کوئے نو آغوی خو هم ستاس پشان بندگان دی دا آغوی نا دعا اغارے او اگو رے آغوی دی ستاس دا دعا گانو جواب در کری که دا آغوی پا بارکی ستاس خیالات صحیح وی أَلَهُمْ أَرْجُلٌ يَمْشُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ أَيْدٍ يَبْطِشُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ أَعْيُنٌ يُبْصِرُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا قُلِ ادْعُوا شُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ كِيدُونِ فَلَا تُنْظِرُونَ آیا داغوی خپیشتا چی پاغی اگرزی؟ آیا داغوی لاسونشتا چی پاغی نیول اکڑی؟ آیا داغوی سترگشتا چی پاغی اگوری؟ آیا داغوی غگونشتے چی پاغی واوری؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا اوایا چی راو غاڑے خپل شریکان بیا تاسو ٹول زما خلاف تدبیرو نا اکڑے او ما تا حدو محلت مرا کوئے ان ولی اللہ الذی نزل الكتاب وهو يتولى الصالحین زما حامی او مددگار هغه الله دے چې دا کتابی نازل کړی دے او هغه د نیکانو خلکو حمایت او مرسته کوي والذین تدعون من دونه لا یستطيعون نصركم ولا انفسهم ينصرون وان تدعوهم الى الهدى لا يسمعون وتراهم ينظرون اليك وهم لا يبصرون د دې برخلاف تاسو چې د الله په ځای نور څوک را بلې هغه نستاسو مدد کولی شي او نه پخپلا د خپل ځان د مدد کولو قابل دی بلکه کو تاسو هغوی لا نیغ لاری تا دراتلو دعوت ورکڑے نو هغوی ستاسو خبره اوری دے هم نشی پا ظاہر خو تاسو تا دا سخکاری چی هغوی ستاسو طرف تا گوری خو پا حقیقت کی هغوی حس هم نوینی خود العفو و امر بالعرف و اعرض عن الجاهلین اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم د نرمی او د معافی طریقہ خپل کړه د نیکه حکم کوا او د جاهلانو سره من خلا و اما ينزغنك من الشیطان نزغ فاستعذ بالله انه سميع علیم
کچری شیطان دی علم سوی نو دا اللہ نا پناو غارا هغا هر سو اوری دن کے او پا هر سو پوہ دے ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فإذا هم مبصرون پا حقیقت کے چکم خلق پرہیزگار دی داغوی دا حالوی چکل دا شیطان دا اثر دا وجینا هغوی تا سو غلط خیال راشی نو فوراً رابیدار شی او بیاورتا دا کار صحیح طریقہ صفا پا نظر رازی وَإِخْوَانُهُمْ يَمُدُّونَهُمْ فِي الْغَيِّ ثُمَّ لَا يُقْصِرُونَ پاتشو دا دوی یعنی دا شیطانانو رونا نو هغوی خو دوی پا غلط لار راکاگی او د دې په بیلاری کولو کې هیڅ کمی نه کوي و اذا لم تاتهم بآیه قالوا لولا اجتبیتها قل انما اتبع ما يوحى الي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر کلچے تی ددی خلقو پمخ کی سنخا یعنی موجزہ نہ پیش کوے نو دوی وائی چی تا دا زان دا پارا سخ نخ ولی خوخ نکڑا دوی تا وایا زخو صرف پہاغ وحی پسی زم چی زما رب ما ترالی گلی دا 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 بصیرت یعنی دا پوہی رناگانی دی تا دا رب دا طرفنا او ہدایت او رحمت دے دا خلق دا پارا سوک چی دا قبول کری وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ کل چی قرآن ستاسو پا مخ کی لوستلی کی گی نو پا توجہ سرے آورے او چپ اوسائے خائجی پتاسو باندی هم رحمت اوشی وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خپل رب سحر او ما خام یادوا پزڑ کی پاجزے او پا یر سرا او پا جب باندی هم پا رو آواز سرا تو پا حق خلقو کی مکے گا چاہوئی پا غفلت کی پرات دی آیت سجدہ ان الذین عند ربک لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون بے شکا کمی فرختی چی ستا دا رب پا حضور کی مقربی دی هغوی حس کلا دا خپلی لوئے پا غرور کی داغو دا عبادتنا مخ نا اڑوی او داغو تسبیح بیانوی او داغو پا مخ کی ٹٹی اوسی